دخل رجل الجنة في ذباب ودخل رجل النار في ذباب. يو سړی د مچ د لاسه جهنم ته لاړ او یو سړی د مچ د لاسه جنت ته لاړ. تاسو حدیث یاد یو کس تیریدو دوه کسان تیریدو په سفر باندې روانو په د یو قوم په بوت باندې تیر شو. د هغوی دا قانون و چې په دې بوت باندې به هله تیریږي چې دې په دې ځي به هله تیریږي چې د دې بوت په نوم باندې څه شی قربان کړي. نو هغوی دا اولنی راټینګ کوي وی ته خو نشي تللی چې څوک پورې دې څه شی د بوت په نوم نه ورکړی. هغوی ما سره غوسه نشته څاروی ما سره نشته چې الله علیکم بل شي یو مچ را ونیسه او بیا د ده په نوم پرېږده. هغه مچ را ونیو وی دا د دې بوت په نوم ما پرېښو. هغوی ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ورته لار پرېښودې چې ځه لارې ورته پرېښوده ځه او هغه جهنم ته لاړ. یو مچ له لاسه جهنم ته لاړ. دویم موحد وګوره موحد ته ورته مه وایه کومه ټوټې ټوټې شي نو بیا به مې نه کوي. هغه ورته څه خو به کې هغوی وي دا خو د الله حق دی. وی مچ وی مچ نه کوي د مچ نه کمی مې کو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی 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 دومره وو چې مړ کو او جنت ته لاړ. موحد مړ شو خو په دې نه ورځي چې د الله سره څه شی شریک کړم. سبحان الله. امام مالک یو روایت راوړی ډېر نشنا روایت دی ډېر خوندور دعا ته دپاره ټولو دپاره دا یو بنیادي نصیحت د دې نه بغیر د یو سړي دعوت نشي کامیابېدی. کله چې معاذ بن جبل تو یمن ته نو په خپله معاذ بن جبل وایي وی زه چې کله په دې سورلۍ باندې سور شوم او روانېدم وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته یا معاذ معاذا یمجي رسول الله حاضرم وی احسن خلقك للناس. اخلاق بده ګوره خسته ساتي ها اخلاق بده خسته ساتي. دا د داعي او د علم د پاره النصيحه الذهبيه شروع زرو نصیحت اخلاق دینی کن ولا که سوک دی دعوت قبول کی. اخلاق دینی کن ولا که سوک دی درس ووری و سوک دی بیان ووری. دا دی خلکو دا زرونه چی دی دا دی چابیانی دی دا زرونه کولاول واری دا که چابیانی را پیدا که او دا زرونه کولاو که چی کولاو دی کلو بیچه و دا کم خبر ورا چی نو منی بیدلن اچابیانی سی دی اگر اخلاق تھی حدیث چابی نہیں چی بازار کی ملاوی چی رزم والمو خلق بزما خبر آوری نا دو عالمان بی دو دوانا بی یو شان مسئلہ بینی دی یو دا خلق منی دی بل لنا منی دیکی چی دی بل کی اخلاق نہیں تکبر بد اخلاقی کنزلی سخت الفاظ میشا خلقو تزره تورش مرلر کوئی خوشی کم اخلاق دیو دعی سر دیس اخلاقی چا کم مزیدار اخلاقی او خیستا و نرم اخلاقی نو دی دا خلقو زرون او گردی چی زرون او گردی دا خلق بیاره دا خبری تکینی دا خبری بلکه پا دباندی خپل سرون قربانی اخلاق خو دیر اوچت شیر اخلاق دیر اوچت شیر معمولی یعنی عمل اس تیرے اسڑی سر ملاو شوی کیا نا او نصیحت ہوتا کیا او چی کلو سر ملاو شوی مسکے شوی دا صرف ستا دا مسکی کی دنی دی دا لوی اثر کی بری سڑی باندی خوچی تو سر ملاو شو خرش پرش ودا بریتو نیدی وینی ساسی نستا خبر بسو کو مین اس سوک ستا خبر نمانی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نصیحتکم معاذ وی معاذ روان خویی کو اخلاق گره مزیدار ساتا اخلاق و اخلاق اخلاق و با احتیاط کی دعی دا پارا علم دا پارا اخلاق دا دیر اهم تی.